در دربار څخه د افغان غږ د رادیو تلویزیون قدرمن لیدونکو سلامونه. جوړ په خیر اختر مبارک شه. د کوپنهاگن د امام ابو حنیفه په جامع جماعت کې یو. شنوندا و بینندگان عزیز و گرامی، گزارش مختصر داریم از مسجد جامع امام ابو حنیفه در کوپنهاگن. دوستان همین لحظه دیگه از نماز عید تمام شدن و عید مبارکی شما ببینید هم و یک دیگه خود آغوش میتن و مبارکی میگن. قدرمن لیدونکو مون سره دوستان دلته ولاړ دي. سلام علیکم، عید شما مبارک. خوب هستید؟ صحت شما خوب است؟ چیال دارید؟ خوب هستید؟ شیک پایدار مختصر برای متنایتان عید مبارکی میتونم برای همه وطنان. بسیار عالی، بسیار برای شما هم شناد از طریق دوربین شما برای همه تشکر، بسیار تشکر. لطف کردید. قدرمن دوستان زمونږ یو ډېر پخوانی همکار د رادیو تلویزیون دلته تشریف لري. زه هیله لرم چې دی به خپله مکمله تاسو ته خپل ځان معرفي کړي. له هغې وروسته به بیا یو دوه پوښتنې وکړو. شیخ سلام علیکم، اختر مبارک شه. خیریت انشاءالله جوړ. مامون صاحب به زه معرفي کوم تاسو ته. مامون صاحب محترم ډېر کلونه کېږي ډنمارک کې تشریف لري. دی د وسلوال پوځ یو ډېر پیاوړی افسر. جناب مامون صاحب اختر مبارک شه. راته لږ راشئ. څنګه څه خبرې لرئ خپلو خلکو ته؟ بس په ټوله نړۍ کې تاسو ګورئ دوستان. بس ټول وطندارانو ته په هر ځای کې چې دي د کوچني اختر د رارسېدو په یوه ورته مبارکي وایم. خدای دې دې عبادتونه نفلونه قبول کړي. آمین. او ځپلې کورنۍ ته د غم تغییر چې زموږ په وطن کې چا خور کړی د الله تبارک تعالی دا غم تغییر د هغه په کور کې خور کړي، د پنجاب په مرکز کې خور کړي. او زه دغه کورنۍ ته تسلیت وایم. خدای دې شهیدانو ته بهترین جنتونه په نصیب کړي. واقعا خدای تعالی دې زموږ او تاسو خلک نور له جګړو او له تیري د دښمنانو له تیري نه وساتي. تاسو قدرمن دوستانو دا تصویرونه وګورئ. دلته دا زموږ ګڼ شمېر افغانان چې راټول شوي دي یو بل سره مبارکي کوي. هغه چا چې ما سره دا اوس په کمره کې کومک وکړي یو ډېر تکړه ځوان ده. سلام علیکم، جوړ په خیر، ستړي مشئ. ته خو دې لږ ځان ماته معرفي کړه. نوم دې؟ زه عمر ننګ یم. عمر ننګ. ګیرله دا وطندارانو ته کوچني اختر مبارکي وایم. مننه. خدای وکړي ټول اختر خوشحالۍ تېر کړي. مننه ډېره زیاته. افغانستان کې دوامداره سوله او هغه شهیدان چې موږ یې هغې دې الله پاک وبخښي. ډېره وکړي که د موږ دښمن ناکامه ډېره زیاته مننه. افغانستان عمر جان ډېره مننه. عمر جان هم دا څه خبر دي په ډنمارکي ژبه وکړه که نه؟ چې دلته څنګه راغلي یاست؟ Vi er kommet her for at sige tillykke i Eid Mubarak til vores muslimske og afghanske venner og familie. Vi ønsker dem en god Eid. Tusind tak for det. قدرمن دوستانو دا د ډېر پیاوړي شاعر او لیکوال جناب صدیق ننګ زوی و. عزیزانو تاسو ګورئ دلته په ډېرو خوشحالۍ سره ټول یو بل ته غېږه ورکوي او د اختر مبارکي وایي. د باندې هم ډېر شمېر خلک تاسو ګورئ عزیزانو چې دلته هیڅ ځای نه و او د باندې دلته ډېر شمېر کسانو منځونه خپل وکړل. دا باید ووایم چې په دویم پور د دې جمعیت کې زموږ د خویندو لپاره هم ځای ده چې دوی هم راغلل او هم یو بل ته مبارکي ورکړه او د دې ترڅنګ په افغانستان کې د شهیدانو له کورنیو سره او له ټپیانو سره خپله همدردي وښودله. قدرمن دوستانو موږ نورې مرکې هم لرو چې تاسو ته به یې وړاندې کړو. قدرمن دوستانو دلته نو واقعا ګڼ شمېر افغانان راغلي دي. جنرال صاحب زلمی له موږ سره ده. صاحب سلام علیکم، صحت مو ښه ده؟ اختر هم مبارک شه. صحت مو ښه ده؟ خیریت؟ نن نام خدا ګورو ډېر افغانان راغلي جمعیت ته. ښه ښه. څه خبرې لري خپل وطن کې خپلو کورنیو ته دوستان؟ بس تمام جوړ تیار دی. نو پیغام لرئ، اختر مبارکي لرئ؟ تمام افغانستان ته اختر مبارکي وایم. دوستان هغه د نزدیک حسین خیلو ته برنامه ته تمام. د کابل د حسین خیلو ډېر تشکر. صاحب سلام علیکم، صحت شما خوب است؟ صحت شما خوب انشالله؟ جون برای شما عیدتان مبارک باشه. پیام کوتاهتان رو میگیریم صاحب.
احترامات به تمام وطنداران خود تقدیم میکنیم. عید از صمیم قلب برشون تبریک میگیم. خداوند مصیبت و غم و اندوه از وطن ما و از مردم ما دور داشته باشه. با تاسف که شرایط بسیار نادرست در وطن هم آمد تجاوزات تشکر. سلام علیکم، جور بخیر، صحت بخیر، خیریت، اختر مبارک ستاسو لنډ پیغام هم اخلم. بس ټول وطنوال ته څه داخل کې دي څه خارج کې دي بس ټول د اختر مبارکي وایي، د ټول د اختر مبارکي. بس خدای دې ټول صحتمند لري. موږ یو دوستان ملګري ډېر دي، موږ یو نږدې ملګری دوست همیشه ګله کوي ما ته ما نوم نه اخلي اختر مبارکي نه آجی آقا آجی عمر ډېر الله آجی عمر اختر دې مبارکي. اختر دې مبارک سي. بس ډېر الله. السلام علیکم صاحب، صحت خیر خیریت، صحتونه ښه دي، خیریت ان شاء الله. اختر هم مبارک شه. څه خبرې لرئ خپل وطنوالو ته کورنۍ ته وطن کې؟ اختر مبارک او د الله نه ارزو کوو افغانستان کې ټول حواراني راځي هغه کورنۍ چې ډېر درد لیدلی هغوی ته هم صبر غواړو او خدای دې افغانستان ټول خوشحاله کړي. مننه ډېره زیاته. سلامونه، ستاسو پیغام اخلو، لاندې پیغام. اختر مبارک. اختر مبارک سه ټولو وطنوال ته د ستاسو د طریقه څخه سلامونه او اختر مبارکیان ورته وایم. محتاج یو کې خوشحالۍ ډک اختر ولري. ډېره مننه. صاحب سلام علیکم، صحت شما خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ سلامونه، جور بخیر، صحت بخیر. پیام مختصره ده ایدیتان رو میگیریم. روز عید خوش براتان میخوام، عیدای خوش، خداوند تاتا با تاتای همگیتان قبول کنه. برای فامیل در افغانستان چی پیام داره؟ افغانی است که خداوند جانشان بر امان خود داشته باشه. تشکر. السلام علیکم صاحب. ذکر خان خیبر خود منگه پیاوړی شاعر او پخوانی ملګری د زمون اخترم مبارک شه. ستاسو د هیوادو صاحب مبارک وي. ستاسو په شخصي لحاظ باندې ستاسو درنې کورنۍ ته مبارک وي. ډېره مهرباني. څه پیغام لرئ خپلو خلکو ته د نن افغانستان کې اختر ده نو هلته خو غم هم راغی نو ټولو ته د زړه له کومې د اختر مبارکي وایم. مننه. صحت او سلامت یې غواړم او خدای دې نور وکړي چې زموږ د هیواد د غمیزو ښکار وشي. له ټولو غمجنو سره غم شریکي لرو. ډېره مننه. خب بیندای عزیز و گرامی، یکی از افغانای عزیز ما که تقریبا در هر عید با هم مصاحبه داریم. دیدیمشان. عیدتان مبارک صاحب. خوش آمدین به برنامه ما. تشکر، زنده باشین. بسیار خوش. اول خود برشان معرفی کو برای بیندای عزیز. اسم سید عاقل معصومی. بسیار عالی. تقریبا 25 سال میشه در دنمارک هستید. عیدتان مبارک باش. چی پیامی دارین برای وطندارایتان، برای فامیلتان در داخل افغانستان؟ عید شما مبارک باشه. تشکر. تمام مردم افغانستان، خصوصا به تمام جهان اسلام زنده باشین. خدا کنه که یک عید خوش و آرام داشته باشن و از خداوند آرزو داریم که در مملکت ما و برکت این ماه مبارک رمضان عید الفطر آرام باشه. در غم مردم خود شریک هستیم. غم مردم ما شریک هستیم. خداوند یک حالت بیایه که تمام مردم افغانستان در اون جغرافیا، در اون سرزمین به نام افغانستان اصلا درست که ما شما چندان همسایه‌های خوب نداریم. ولی همسایه خوب نداریم و خود ما شما خود ما یک ذره جور نیست. بسیار زیاد تشکر. باید به یکی دیگه خود تسلیم شویم، باید به یکی دیگه خود حق بدیم و یکی دیگه خود قبول کنیم. واقعا تا وقتی که ما یکی دیگه خود قبول نکنیم تو افغانستان و سرزمین هیچ وقت جو نمیاد. گران وطنوال تو جور سلامونه وایم، بیام په پښتو ستاسو وایم خدای دې وکړي چې جوړ اختر مبارک. ستاسو اختر مبارک سي او ښه اختر دې ته غواړم. دا څوک چې په افغانستان کې دا رسنۍ حالات راغلي دي دې تم صبر جمیل غواړم، شهیدانو ته جنت نصیب غواړم. ډیر زیات تشکر. د افغانانو ته خواهش کوم چې د خپل وطندارانو سره په آرام او صلح ژوند وکړي. یو بل سره باید قبول کو په دغه خاوره کې باید موږ برادری و برابری حق د هر چا همداسې ده. تشکر. دغه ونه کوم هیڅ وخت په افغانستان آرامي ونه. تشکر. ډیره زیاته مننه عزیزانو. خوشاله وي چې تاسو ګورو عزیزانو د هر یو ته چې کوو زه ورځم نو واقعا ډیره په زړه پورې ده چې دوی دوستان سلام علیکم، صحت خیر اختر مبارک شه. نام خدا داسې کې جامع دی چې ولیدي کنه د ټولو وطندارانو د اختر مبارک. ډیره قدرمن دوستانو دلته
د دغه فرهنګي ټولنې او د جمعیت د مشرانو نه یو تن لرو لاغې نه مخکې به دلته سلام علیکم صاحب سلام علیکم ساعت شما خوب هستین صاحب عید شما مبارک اختر مبارک صاحب تشکر بسیار تشکر برای تمام هموطنان عزیز سکندری صاحب محترم یکی از فعالین ماست عید شما مبارک باشه پیام مختصرتان برای وطندارا در این روزی به همگی عید خوش میخوایم با اینجوری که مشکل است ولی به همگی از صمیم قلبی صحت سلامتی عافیت و روزای پر از مملو از خوشبختی و خوشی بسیار تشکر بسیار تشکر بینندگان عزیز و گرامی ما در کنار خود جناب فاروق اورگزای داریم رئیس بنیاد مولانا که تقریبا در سراسر جهان اینا نمایندگی های دارن و بسیار فعال هستند اورگزای صاحب محترم سلام صحت شما تشکر نام خدا چون خب پختو مبارک دی صاحب مونږ تعصب نشته مولانا سی وایي چې سختگیری و تعصب خامی است تا جنین است کار خوناشامی است امروز انسانیت مطرح ده به شیخ باچرا آقا میگه گردشن که از دی و دد ملولم انسان مارد است بسیار عالی استاسو چینل خواله که وردو صاحب فرهنگی طولنیز چینل خواله ټول افغانانو د مرګ مملکت کې او د اسکندناوي ملکو کې ستاسو تلویزیون ستاسو برنامه ګوري ډیره مننه د کوچني اختر د مبارکي وایم ډیره مننه د هغوی تعطیلونه عبادتونه تراویح تصابیح ختمونه خدای د قبول کړي خدای تعالی افغانستان ته یو امن راوړي یو سولې راوړي په دې حالت چې وطن کې په وینه غټي او یو سل نه دوه سل په 300 کسان مړ کیږي او وبد نه تویږي دا ډېر تعصب ډېر نه خادم شایګان لرو یقینا ډېره مننه ډېره مننه قدرمنو دوستانو له جناب اسلام سعید سره دلته یو د دې ټولنې مشر ده او واقعا چې د دوی په رهبرۍ او همت نن دغه اختر د مونز او د مراسم په ډیره ښه توګه ترسره شو جناب اسلام سعید صاحب ستړي مشي په خیر اختر مبارک شه سال د صاحب خیریت د انشاء ډیر خوشاله شو چې تاسو یو ډیر ښه نظم او ترتیب جوړ کړو د افغانانو زموږ څه امکان دی اساس خدمت دا ډیر عالی بیرون زینه او ډیر وړو ټول ځایونه د بیرون دی خو او ټول ځایو ته تاسو ډیر ښه تنظیم نیول خپل بيخي په سرک کې مونږ او ډیر عالی څه پیغام لري خپل خلکو ته د اختر ورځو کې خپل کورنۍ ته وطن کې څه پیغام لري وطن کې د ټول خلکو د اختر کې خوشاله ورځ غواړو خدای دې چې زموږ ملک آرامي راشي ډیر اعلی او ان شاء الله امنیت هم دې خدای دې نورم راولي ټول افغانانو ته اختر مبارک خوشاله اوسئ ډیر زیاته مننه ډیر زیاته جناب زمانی صاحب با خود داریم شخصیت بزرگوار و یکی از شخصیت‌های رهبری کننده امی مسجد جامع و همچنان شخص بسیار مشفق و مهربان زمانی صاحب محترم ماندن باشه عید شما مبارک باشه عید شما مبارک باشه چطور صحتتان تشکر شکر بسیار نظم و ترتیب عالی بود امسال واقعا بسیار زیاد در مسجد بسیار از برادرانی که شورا و خادمینی که در این مسجد کمک کردن زحمت کشیدن ما از جناب تشکر میکنیم و دعا میکنیم خدای تعالی اجر بر نصیب گردانه که همین نظمش اونا تشکر پیامتان برای وطندارا و فامیلتان در داخل افغانستان پیام مبارکی است خداوند تعالی یک امن امان در افغانستان بیاره و پروردگار کریم خواهرها و برادرها و اولادای ما و شما را همه را در پناه خود نگاه کنه و دست ظالمین از افغانستان و مردم افغانستان و از مردم فلسطین و غزه قطع بکنه. بسیار تشکر. لطف کردین. تشکر. سلام علیکم. قدرمن لیدونکو همدغه شیبه زه له هغه چا سره په جمعیت کې مخامخ شوم چې هر کال ما سره یو کومک مرسته کړې ده د کمرې په نن بیا دغه د خپل زوی دلته د ده زوی ده چې ما صاحب سلام علیکم جوړ په خیر اختر مبارک شه د صحت مکه خیرات تر راځه لږ نږدې شه دې کمرې ته چې څه د نو سم ځان دې خلکو ته معرفي کړه دې ترڅنګ چې زما د راډیو تلویزیون هم کار
بلکې واده په غواړه مهرباني. منو عبدالسمید زه اوسېږم په وروستي کې جنرال ښه ډېر اعلی څومره وخت کېږي دلته هست کېږي تقریبا 15 15 شپاړس کاله اختر هم مبارک شه تاسو د مبارک شه او د تاسو له طریق نه ټول وطنوالو ته زړه کوم اختر مبارکي وایم ډېر اعلی ډېر اعلی الله پاک دې زموږ په وطن کې سوله او امن واقعا د خیره د خوښۍ او خوشحالۍ اخترونه سره تېر کړو. ډېر ناښاده هم شیګان هېڅ په کار هم نه پرېږدي دا خدای دې دوی په خپل غم اخلي الله پاک دې هدایت ورته وکړي الله پاک دې خپل لغایب ډېر اعلی بیا هم ورته مبارکي وایو خبره دا ده چې اوس چې ځې کور سم به د اختر میوه به جوړه شي مخکې جوړه کړې نه نو دا د میز په سر به څه شي یو راته ووایي چای سره دغه کمربند نه ته په خپله راشي خو دا وچه میوه به یې که نه وچه میوه ټوله پیدا کېږي افغاني دوکان بلکل ډېره او له هغې نه وروسته خو پلونه دي هغه خو شته ده هغه خو شته کباب تاسو ته دې وویل چې دغه یو میاشت پلو قدرمن دوستانو یو پلو کې یم دا اوس غوښتی یم او ورسره ځمه انشاءالله چې د دوی به پلو خورو تاسو قدرمن دوستانو دا تصویرونه وګورئ د دې دوستانو دغسې ډېر خواږه عزیزان او دوستان دي دلته چې تشریف لري دوی هر یو دلته په ډېره مینه اختر مبارکي وکړل او یو بل ته خدای تعالی دې زموږ او تاسو په کورنیو کې تل اختر لري او همیشه دې دوی په نیکمرغۍ او خوشحالۍ کې اوسي افغانان او دوی دې په ټول ژوند کې نیکمرغه او ارامي خدای پامان عزیزانو دا و زموږ لنډ رپورټ